بابرخص ف التخلف عن الجماعت بعذر دے باب کی یو تفصیلی حدیث پیش گئی کم دوم حدیث چدے دے کے آغاد دے معاون دے تائی دے رے. دے و جناد دا حدیث یو زینقل کل دے. اور اور پسے آخر کی جسے لکین آئے کہ ته دې حديث ذکر نه کوي بلکې په دې حواله ورکړل غوښتل ده صرف د باب مقصد داره چا ضرورتو دا کم ضرورتونه دي چداغه د وځې سره جماعت نه کپات شي نو خیر ده کم عذر ده یا خو زمو عذر نه یو غلط دي باز عذر نه مثلا داسې تیز باران ده چداغه نه د بچ کېدو سره تنظیم نشته ګلې ده د مونځ وقت دی د جماعت ټیم دی جماعت کې ممکنه ده د څلور کسان جمعي لکه انسان رسېده نشي دا عذر دی واقعي دا شپه حدیثه یې ادا سه تیز طوفان دي چې انسان بار نشي ہوتے نو دا کیوم دا, دا عذر ده چې ادا سه تور تیار ده چې انسان ت سره نا مخته نشته دی او دا دوه دو خرابې دو یاد رو کې دو یا, یا تباہه یقین نه نو دې کې جماعت پریګ دینو خیر دے. یا, یا دا دا یو څلید دښمن لار کناسته دوی کوئی چواله جماعت دښمن د افلان کې نهسته ما وځني صدا حضور نه زمونږ اوزر پدې نه دې چمونږه غانې له د شپې یو بجم زو د علاقې دا حضور نشته لارې کوڅې په خيري کړهګا نه په کېستره مختلف قسمه سوزونه شته چې انسان هغه استعمالې چتره دا بارانې نور به شي مې سوزونه دي زبون د پارا د عذرونو کې کمیره زیخ او بلل چې ګمونږه نور کارونو د پارا نه وته نه بیا وټیکو خو نو دوریایي کارونو د پارو زو او د جماعت د پارا عذر تلاش کو ودای شي درست نه پدې کې چې کوم عذر ده ناغادو نظر د نشوالي ده یې له سره معذور ده سترګ واندې خپل هم دا دلیل خنه ده خنې روان د مرګري ضرورت ورته او د سره مرګري نشته نو کده جماعت پریږدي نو خیرته کمرګری او سران په کارداري چې دې ځان جمعه تورسه دګه صرف دایو اوذر په حدیث کې زموږ خدای الله فضل له نظرونه سم دي موسم کار سم لري خینوس هغه په خونه غربت نشته چې انسان زال لا ساغستې نشي وجوده پټي جمعه د گھر مې اوبه ملایوي جمعه دنم صدا سه يخنه دې چې سره دا او چې سره د مملکې ستا دموږه عذرګنا ده محض بهاني دي پکاره چ انسان باندې نه کې جماعت سره کوشش دا کې چ ثواب حاصل کې پینځيش درجه یا اویش درجه موږ استاد محترم الله یو بخیه غوا مو ته صفه یو خبره کوله هغه دارا چې کې یو سړی او هغه یو سړی هغه ته وي دروازه جماعت سره دیالو کا تا ته یو روپې در کوم او داغه سړی ته بل سو کوي چې طالب 25 روپے در کوم دی و چاله دي دیالي بلې چا سره کوي آ چا سره چا غوله 25 ټوپی اور پر څه په دې الفاظ موږ پويلو چې دا خو ډېر وی کم عقل توب دي چې انسان 25 درجه ثواب پری درجي ته کې نه بیا به بل دنیا کې ډېر چالاک دی هپدین نه پوي ینه هر څله ځاله مزدوري ډیر غوړي پله غوښ کی ډیر مزدوري غوړي نو دا رنګې د دنیا د اخرت او حریت دا الله په عبادت باندې چې کم اجر ملایويږي نو دا جماعت کې ډیر دی او انفرادي ته هيو ثواب دی نو یو ثواب په سره سره جوړ کې یو څله دروازې پینځه واړه مونږ نه یو یو کوي ځاله نو پینځه اجر شي السلام د پنځو لمر مزونه جمه سره کینو 255125 کنا 125 اجنه اورته ملوش کیندره پاس شپښه ده کميوبه په ده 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 مقصد دغه چ انسان د باني نو ګوري موسته او جماعت ترن باني نو ګوري راغی اسانه طریقه واه تاسو بیا به خو له دا چې څنګه ازاله شې سندستي مسجد ته ده اسانه طریقه ده اوس دې ولې نو موږ ټایم لګساتل ته بانګ د اقامت میانس کې موږ د 15 منټه ساتو د ډیره پراچ پتا سو بوج نه کې چې بانګ څنګه وراره روانيږي د 15 منټه کې دته لپاره اکثرا اورسه هرسمو دوسو کې کدو سره اور راکاته سنت کې نفل کې هغه وو کې اوس موز بتایا لري ډېر افسوس داري چې ډېر خلق راضي مو څېخ خو هغه واقعي چې کله موږ جمعات نوځو او یوازې دا خوب د ودې نه گی بلکې ماسپخینم داسي مازی ګرم داسي ماخاوم داسي او ماسخترم داسي خدا او ځنه را ايمانې کمېرې ايماني کمزوري ده چې جماعت گاوندیان موز نه گی اګی خو بس الله دې نه محروم کړی دهګه د اګی اراده نه کې نشته دا چې څوک نه کې راځو کین الله غله توفیق ورکړي دیکھ اعتبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بدری صحابی دے تر ذکر گئی ہوا ممن ہوا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممن شہد بدرم من انصار او دا, دا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا انصار و مرگرو نہ دے او دا آغا چان دے چے بدر تا حاضر شیو صحابہ اکرام ٹول صحابہ دی ٹول دا عزت او دارنگی دا جنت مستحق دی اللہ اور رسول ترازی دے لیکن دا بدر مزز اللہ دا بدر شہیدان تا اللہ فرمائے لی دی چھ اعملو ما شیطم قد غفرت لگو او دا بدر صحابہ و تا چھ سکول سک غوالے نکو ایخ ما تا سو بخلی ایخ پدے وجہ دا جھومر چھوڑتا وی خلق ہے دا صحابہ جھومر دے ہیں د هغه په حسن کې زیات خاص دي س پیراګرا او چې کله سره وی بدري صحاوي دی نو لږه احترام نور مړي شي استلاله سي ګپ نه دی چې موږ وايي بدري صحاوي دی دیته الله دغه ویلو ته دیو نه د وایي صحابو نه سره غلطي شي غټي غلطي دي شي او چې ملګر ویلي دې ټول منافق شوي خبري خرايدي ده سه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله هو ممن شهد بدرن تا بدری صحابی ده پیغمبر باندې برداشت کول پغی تنقید ده کहाته بینه بی ولتاه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو راس کار کلو ده هغه سوال جواب تفسیر نشته جوای او ده هغه دوی صحابه کرامو خصوصا سیدنا عمر غتم پتلوا هغه لا hội منافق ده رسول الله صلی الله علیه و سلم ته پوسول ولته بدر کناواز درو دې د نور د غلیش ته بدری صحابه او درجه بل شانته ده د دیو جناج کم د احادیثو کې دارا زی کم صحابي بدري د هغه په باره کې لیکي نيچه مم من شهداباد رنا دا هغه صحابه کړي چې بدر کې حاضر او غزوه بدر کې د اسلام او د کفر مې اوس کې لومانه غزاو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر بیسره ساهونه کې کړو توره نیوی خوراک نو اسکاك نو وس ورله نیوی ډیر کمې وی مشرکین د دینه دوچند سې چند ډیرو ماړو پښټ باندې ته دی وجا د بدر د صحابو شان جدا دی دغه ذکر قرانم کوي چې الله تاسو امداد کړلې لقد نصركم الله ببدر بدر کې الله تاسو امداد کړلې اذن تو مدلا کله یې تاسو ډېر کمزوري و ودان ساری صحابي دې راغې رسول الله سلام ته ویل یا رسول الله قادن کر تو بصري زما نظر لکه خراب شې اچا نظر چې خراب شي نو سوک د شپې ټکری وایې سوک سار کې ټکری وایې وایي عذر دې قندن کر ته بسری وانا اسلی لقومی او زخپل قوم د پاره منظم قوم نظر میں خراب شوه رے اوستو دی بالکل لونسہ رے اوستو بالکل لونسہ رے او پدین کے داہ سے کلمے ملیمی نشترے چته داوینو استاد نظر من خراب یغ دی ملک داه مصیبت دے. یو شیبه شروع کیدا شه دا نستا نظرونه خرابېږي دا پیغمبر ته نو وره چا صاحب او ته hole دغه علاقې خوبل چلله اشهد ان محمد الرسول الله چې نو خلق ووته خلک نه بیا سترګو باندې کی دی بیا سو وای صدق ته یا رسول الله او بیا وای سترګې رسل نه خرابېږي دا صحابي دې کنه پیغمبر ژوند دې کنه ترګي خراب شي اوروند نمشو پیغمبر ترنه والی مؤتذ معلوم ده دا, دا به یو قفتي اغاني دي بدعات و رپار خلق لارې جوړي چې دې سردا کیږي او دا کیږي اسنه کیږي الله کلام ده که الله پسشي کې اثر رجولي نوتګ ده قران شفا ده غیر نا انکار نکوه خاص يو شي دې سردا کیږي لغلطه کی ور قران خشيفال زمو يقين داري چللای کې شفا چول ده لیکن سپیسیفک یو عادت یا عمل خو خه ته دداد دلیل ورانی دا غپن نه دا مليانه یو کسب جوړ لره وا عجیبلی ونی دی ير اجز موږ مخه بند نه ماته سو خیر څور ته بازار لورته دا ګنده غلطه محنت کاوس پتا یوزونه باندې کاروبار روانه دا پدې نې کی اگر د پر الله له دواګا نه کوس سپیسیفک شی د پر نشتره تدا مخصوص کی. قرآن مجید چې سوره ابس وای کوم صحابی مبارک یې په کې ذکر دی ان جاهل عما غره اڑوندو او د سیده خدیجه خپلوانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کدا یې سدوا وی او داسه ذکر ویچ نظر په واپس راتله بابا نه خوله ابا خوله یې راته دا وایست راځم دوبرش داسه شي نيست لري په تو قرآن مجید شفاده تو قران سے سو آیا سورۃ الفاتح ہو ہے ممکن دا اللہ شفاء درک ودا کاروبار پرے دا سوزو پیر سے پسے منډی یو پلانینګ جی پلان یې شاید دا سر پلان یې راсел قران دا اللہ کلام دی روزانا سحر وختي چې منځو کې نیمه گھنٹہ درې پوا گھنٹے پوری قران مجید لوخ ته دې بخبل برکات دې در باندې اګه دوستو مخکای نه بس روزا کې راخلې روجہ کے نا کوجا کے آشان چل ہوگا ترنور خطو پورے جموں خلق سے چل گئی وہ کور کے لڑشی سی نا کی بیا بار روز یا معاشمی و سا پنیر بدار ٹائم دے کورو لگی کور کے نا قرآن مجید اولولا انشاءاللہ ان شاء اللہ اللہ وسطہ جن کے برکات واچی ما خام تو اس گارے ما جگر بار سے جکرے وحی را وحی ٹھیک دے چکروں میں لیکن قران مجید سره خپل رابطه کلاګه تودا شفا ده او شفا لما فی صدور ده تودا صحابی دے دی زما نظر خرابی او انا وصلی لقومی زرخ خپل قوم دبار منسکم یعنی امامهم امنګول نور احاديثو کرادی دئونشه او امامو تودا مسئلے چړون پسې مننه کی دا دروژن خلق ده اغه سړی په سمونځ کېږي چې هغه په صفایي کې احتیاط نه کوي خپلي کپڑے نه بچي پېښاب نه په خانی نه او کوم روغرمړسړي هغه د حرکتو نه کوي ودېره مونږ نه کوي مخکې هغه سړی مونږ کې چې هغه د جامې د پاکوالي خیال ساتي دا غیر حلال والی خیال هم ساتي ظاهري پاکوالی نه یوازې چې پیسې هم حلالي پرېښو ته نه یي غسته د سوت په پیسو یې نه یه واستای د چاچا مغړه کې نه مات کړی دا هغه نه په زور واستی کم چې ضروری سوزونه زموږ خلکانه وایخ صاف ستره جامه پغت یوه لون دا مختاط لروند ده د نړۍ ملګری لیکه صفایي تګل دالیل باندې پویږي لارې سمره پاک پلیت باندې پویږي د پسه بلا شوبه مسخخ رسول الله صلی الله علیه وسلم با عبد الله ابن ام مکتوم په مدینه منوره کې خپل نائب جوړو چې بار وتاو مزبا غوړ کو دا مثلا نشته کتابونه ليګلې ده غپ لگو زهکت نبی کریم صلی الله علیه وسلم سکړي هغه فرمایلي دلیل لغې زمو کتاب او ستا کتاب دلیل نه ځان په خبره پويول بغا فقها کې لیکي دا غي په قول کې تعویل وکړه چې دې کې آغا لون مراد دے چاغه احتیاط نه کوي دا بس یم مزکروح دا ابو بکر او عمر او عثمان او علی او ادی بونس کو سیدنا عبد الله ابن ابن مکتوم بس تاګه پیشابه ملګیا خدا عام د قوم مشر ده فیضا کان تلمتارو کلیچ بارانشی سال الوادی ودې میدان کې ډېر شو برس الذي بيني وبينهم اغه میدان چه زماو دا غي په ميز کړه کندرش نو لم استت ان ااتيه مسجدهم زبياد دا غي جماعت نه شنتله وبراشي پاتلنه شب نظر م خراب دي اخر کې لونده فصلي بهم چا غي تمزغم يعني امام دے قوم لمز ور کوي خدمت کوي لیکن عذر د غریچ کله کله داسې باران شي بیا ما سره سوکیم نه وو دتیا رسول الله سوکینه چې ما بوزی نږ واړم اېدا الله رسول الله دا, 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 دا عذر شخ چې جماعت ته ولې لزم زم ما نظر نه لګي الله هر کې کند را پې کې جماعت خرڅې دو خطرې مرګره مم نېف دا عذر ش دا زمونږ د عذرونه چې گم دي دا عذرونه نه دي دارا منافقت علامت دا منز اہمیت نشتا یا دا رسول اللہ علیہ وسلم دا حکم اہمیت نشتا قدرت بارا دا دا بڑا منافقت زدا غالم آج تراش انتا تی فتسلی فی بیتی تا سراش ہے زمان کورتا علتے وزے منزو کے فاتخذہو مسلح نزبدا غینا دخپل منز زے جوڑکم و اخره چې پیغمبر یوزای منزو کی الله هغه کې برکته شي دا ما وتا نه ی دی چې دا تعاله غونزو کما نو زما غځه او برکتي ما کیسه برکت بر معصوم خلکو کی دا هر پیر سرهای چې کوم نه نه ځان برکتي غني خلکه داو برکت هغه چا کی چې ګناه نه کښ د خلغه خیال لایې دا پیران د ګنا نه پاګل به ګو اکثر 95% دي او ډېر ځیلانه کم کم حرکتونه کوي خلک دې خبرو مخ زمونږ واستاسو د استعمال هیڅ کې برکت نه اله بتا رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر با برکت انسان الله پیدا کړو نبی معصوم دا پورې خاصه قال فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صف علو ان شاء اللہ ذبح ان شاء اللہ درشم عذر صحیح رہے ذب ان شاء اللہ درشم کارو کو اعتبار وی چفا غدا رسول اللہ علیہ وسلم و ابو بکر سار وقتی سبا جشو وقتی نا سبا جشو نا رسول اللہ علیہ وسلم ابو بکر راغے حی نر تفا نہار کلے چے روز راپورت شو نور چے راپوخ شو خورشخه د رسول الله صلی الله علیه و سلم راي ابوبکر صدیق وصره باینور احادیث کرا دی دکنا نور کرا دی چ عمر وم تو نور کرا دی چ خلک ډیرو ته بس خلک ته موقمه لوشه سو ورجیو حدیث ته یو کی چ ابوبکر او بلکی وی چ عمر او بلکی ډیر خلکو ورسا کوپڑے کې ماږغشته یولوی سره په یولار باندې دینو کور نا سره څوک خو زیګل ته دوستان خبريږي نغي ولا خاله ورزي کنه ورزي دلته سوکلی وسلرا دي دстаўه کېله سوک سیاسي ليدهري سوک الوي سوک فهمه مي راغلي خغې आवाज يروستو بیا چيلي وطاته پیغامبر صحغري او صاحب ورته صحغري مزغو کې شيطان متيا ديكلي بس خاوه خاوه اعتراض کوي په حديث باندې چې دي یو کې یو یو دي کې یو کومرو وي بلکې وبكر وي ته پوېګ نه په خبر داګه کامن سنس نشته را سره تر پیغمبر حیثیت نه پیجن نه صحابه کرام امينه پیجن رسول الله سلام راوزه راوت आवाज او بغری صدیق چولي وردا يسګه دي لا نه کار ده بس اوس رانج رسول سيدنا عمرم خبر شنور پرسه ملل واستاب خیال چې وکور تا رسول الله سلام لړشي اول ته ټول صحابه کرام ایبس تل گئی بل قرباناستي تا کلی دا چې او مل مراشب الفرض لوي او ټول خلق بغیر د دعوت نالتځي کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشودي کړي ترشی د نبی هي یت مطابقه غيغه مرتبه ور کوي فاستاز انا رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه ته وخت د کوته راتلو فازن توله نه مولي اجازه ورک فلم يجلس حتى دخل البيت كينا ناس كور ثم قال بيغتو ويل اين تحبي تهبو ان سلية من بيتك كم زي تغوار جتال زمونزوكم منزل تا کم زي خاص کرده چهل تا منزوكم دورکاتا قال ناغوي فاشرت له الى ناحيه من البيت ما ارتد كور يو اشاره غلا جدغلت كي فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکبرا اللہ اکبر تاکہ نفل موز دے نفل موز دے فرز موز بن رے فقومنا مونگم ورپسی ادری دو فصففنا نمونگا سفنو تل گنگا سانجا مشو فصلا رکع دو رکع تنے علستل موزیو کو ثُمَّ سلم و بے سلام اگردو تا نفل منز دے پا جمع کرو جو نفل منز پا جمع کی جواز دا پار کافی دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرو جو دمر دا چی نفل منز کی گئی نو تا و خلق تا دانوی چی را دا دورکا تا منز دعوت بنا ورگی خلقنا تا تا داعی ہوئی داوت چته ورکه نه یوهوه تراو موزله ورکه دغه دغه جما صحابه کرامو نو ثابت او یا وفرض موزله ورکه دغه چې فرض موز د پاره جماعت ضروری نوافل کسره کور کې مخکشي او پسې خپل بال به با چدري جماعت کې اوسره نفل کې د وسلور سره صاد او پسې ودريږي خو عادت په دې نه جوړیږي جدان شروع شي ترې جی اشراق منظومات کې جمع باندې کو نه تداعی وای تداعی و نه يږي پټول عمر کې رسول الله سلام دا کاری او دلګل نو صرف جائز قدرې ري او وجه مالي مو شو چې وجه دغه نو مونږه هغه پسې ودرې او سلامو ګرځو ثم سلم دا به کېږي د دعاوګل کښته به کې دا به کلی دا چې باندې کلی خرځه کې ادارې خبره ذکر نه کیږي قال وحبسناه على خزيره صنعناه لهو په امر راغله نو خا. خامخا د خوارزکا کې تنظیم او پګړ دغه نمنګاري اشار کلخ زکاټ یې غیله مونږه خزيره په خکړیوخ خزيره څه شی دا د عربو خاص خوراک لري خاست دا سره چې وها ولولوټګلو کې کټ کی او خپخه یې مزیدار چې کله په خشینه بیا په د پاسا وړو اچي ولم داشه چې هغه ځاګي فائن اټا نه غطا جو پین وړو وای پین څه دوی انګريزي هغه پین درته وای دا تاسو چې کومو خره دا دردو نه وله ا فاین دغه عمدا وی فاین خو کولولو اصول لري په خوراک کې چې زمونږه خېټه کې داسې غذاګانې پکارلې چې غا ريشه پیدا کوي جاله پیدا کوي ريشادار غذاګانې کم خلک چې دغه خوراک کوي کنه دا ناغه ټولو مر ټپ ټپ هر وخت د مېدې مریدان د بیماره یو سبب دغه لري غړو کیس ناچاڼ اولپګاری زګه اولپګاری ډیر باري کولو دا نقصان ده د طبی لحاظ سره ډاکټري لحاظ سره ده مېره سمره بيمارې چي دي دا غي بنیاد بومد کوي بیا پاکستاني چولګي اوزان الله مسرغ په یکه واغی غن بلا چی چا د کولمو نه جدا کیږي نه بیا په دې وجا د کولمو د مېده اکثر بيمارۍ دا جوړيږي په دې ا دا لپاره خداره په خوا مونږ ته یاد دی چې مونږ مېندو نیاګانو لاري ټورو بخي هغه ویژه خاص روز کې مونږ لا جوار او غنم چې ګم دی دا پاخه کړل تاسو یاد دی بیا موږ خلل کړه اور بشي به پک دا غي فاده سره هغه دا ځایا 100% ریشه په هغه کې مېدک او دوه درې میاشتې پاره د انسان مدد دی داد دا عرب و طریقہ وخ دیتا بے ویل خزیرہ حبسنا ہو منگا غیسار کا علا خزیرت پا خزیرہ بانے سنعنا ہا منگ دا غدہ پار جڑکڑے وخ دا خاص خوراکو دا بی قال فصاب فی البیت رجال من احل دار زو عدد اغوی راجہ مشو پا کور کڑے ارشی خلق سد بارنا و سد کور خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغلے نے رسول اللہ خود آگئی محبوب دے سوال نے پہلے کی گئی چھے یو لیتا چم یو چمتا دے رسول اللہ علیہ وسلم لڑشی اور سوک خبری کے وائے نرازی ٹول بنا منڈے گئی فجت معون ٹول جمشو فقال قائل منہم یو کس پکیوویل این مالک ابنو الدخیشن مالک بن دخیشن نشتو فقال و ہم نواز و منافقن لاءب اللہ و رسول دیکھو منافق دے مالک بن دو تو خیشین منافق دے اللہ سرم مین نشتہ رسول اللہ سرم من نشتہ سب منافق کن فقال رسول اللّہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ سلم و فرماء اللہ تق الق منافق اور تما ہے الا تراه قد قال لا اله الا الله اخو لا اله الا الله يريد بذلك وجه الله او الله رضا طلب کوي هذا صحابي بدري صحابي دا غلطي شو منافق مو ولي منافق تي ورته منافق كافر دا ستاره رو الله خلونه دا دې پلان کې ډېر ګټه منافق په دفاع تعلق خزر سره تیر تا نه نوته قران او حديث کې کله منافق راځي د نه مراد کافری یوه د منافقینو اعمال دی دروغ ویل کنزل کول امانت خیانت کول دا علامات د منافقینو دي قران چې کمزہ منافق وي اغاد عقیده منافق یا کافری چته منافق ووایه خلبند داسه او د هر دردې په بنیاد ته پویږي ته چاته منافق ويغه منافق نه او ته خپل کافری ستاسو کار دی چې په منافقت کې او په ګفر کې دلته یو قسم دې سې وغه خپل مونږ نه کیږي چنه چته جمه پرस्कार شي هب وسوي دا د اوسه خلک لري دا سچا منافقان دي یا ونا د ونا ټول اکلو وی دا عبد الله ابن ابي وبي وچي دا کوفریات ا مغرغه غناح منافقان رسول الله صلی الله تبارك وله شو لیکن هغه باغيس رحم نرم روي ساتله لبه ولي ساتله د دې هو جذابه چې دي زموږ د اخلاق او متاثر شنه اسلام ته برشه زمو کو دې لاسળે پکړاو کوڅې کنه موږ وايي جمعه نه وباسه پدا چلو کا چلوه ولا چلوه یې سمول واळी نو سميږي باندې پدې باندې چمګد سره نرمره وی اختیار گو پدې تري وبسميږي دا ذهنیت بدل کړه جن الله جل جلاله ر کول پګار دی مړ کول پګار دی ولې مړګه او د ویمه وځه پدې کې دا واع چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حکم خوځه جاهد الكفار والمنافقین جہاد کا کافران و منافقان سرا لئی علیہم پدی سختی ہوگا لیکن رسول اللہ علیہ وسلم منافقین تسن ویلی بولے درے حکم مطلب فرضیت نو کہ منافقین سرا جہاد فرض وے رسول اللہ علیہ وسلم بکڑے وے بھا کمزور ہے خلق پدی و جب آئے صاحب و اجازت گوخترے چلا فلان کے ہو منافق دے وجنا میں نا رسول اللہ علیہ وسلم فرما لنا بولے مشریکان بوئی چخپل مرګری وجنې مشریکان بوئی چخپل مرګری وجنې منافقهم ظاهر کلا اله الا الله وی کړه دا ما سے دوړاو نه ویل دا ما دیره پر او ویل چې موږ د یو بل شکلی نور وانه ونند چې دا پلان کې دا پلان کې دا پلان کې بشمیره ګروپونه دی په موږ کې غیر مسلمانه موږ یو یو کنا جدا جدا یو غیر مسلم موږ مړکې په دی وجہ چدا مسلمانان ده امنګم لګیا یو برګیوان کملاسو چوره دا حدیث موږ نه ارشه چي یقینی منافقان رسول الله صلی الله علیه وسلم نہ قتلوا الحالای چ حکومت چدا مشرک دا قتل کی نو یو وجه داره دا وا چ دیو شاید اسلام قبول کی دویمه داوا چې خلق بسوي خلق بدا وی د بار خلق مسلمانانو به با بارکه جدي خپل مرګري وجني خدا غو وینانه وکم چې مونږه و تاسوګو تر نتیجه خرابه ده نتیجه خرابه ده چې څوک مسلمانیت نه مرزي نو و څوک بنه مسلمانې دا جمله چې اغي ویلین رسول الله صلی الله علیه فرمایل چې موعد قال الله ورسوله عالم یا ته غلطي منل وی چې دا خبره کوله دي غلطي شو اوس الله تپتراو دا الله نرسو رسول تپترا چکه لاغه داسوي نه شوغه خوغه خبره او عذر ويخ چما دا خبره وله وکړه قال فإنا نرى وشوه ونصيحتو الى المنافقين مونږه داغه مخا او داغه خير دا, دا, دا منافقين او طرف ته وینو ينه منافقانو سره کینی پاسي نو په دې وجه مونږ دا خبره وکړه داغی باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چنہ نا اسے مکہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لہا فَإِنَّ اللَّهَ قَدْ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ بے شک اللہ پا حرام کر دے من سو قال لا الہ الا اللہ چاگرد لا الہ الا اللہ قید ساتھ لی لا الہ الا اللہ ویلی یبتغی بذالک وجہ اللہ او پا اللہ رضا طلب کئی منافق ته اوس موت دا کې مانافق ته وته دغه احترامې مونږ ته خو د لا اله الا الله دا قایل چا سره سختی کول بدر ډول هغه ته منافق ویل کنزله کول دا مناسب شین نه چې مونږه غسر الحمد دیدا نو پکاردای چې مونږه غزان ته کو نزدې کو او مونږه کته نزدې شو عذرې مونږ د بس یو بیان کوي خو نو خو تفصیلی حدیثه رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه په حدیثو کې ډیر زیات علمي ډېر کوې اقول قولی هذا استغفر الله لكم والسلام